الا كشوكيلا اوه زي جانا ويلكم ماتش بلاي كزالي مدون ريكويست جانوان لي ونيشو شكلت سنگ اي بجاز کی ناستے سعودي عرب کے ناستے تا تا ماونا وال چ روانے مائک بجاز کی ناستے لاڑا مکہ نظر گا تاڑے میں پری خود علی ولا کسان مو فالو کری اے جی فالو کری گائز ٹول ائی دی جی ائی ڈی فالو کری پلیز الکا شکیلا سنا گلی خبر جی جی منگش نن خوسا خیس تخ خیس تخ کار ما تخ کار الکا زویم یا ته تا په پرایمری سکول کې ته تا پاتې کیږي کته دومره شور ده کای تیم خانه کې یتیم خانه کې ما څنګه یې خی ما بی جان تھینک یو جی شور نه دی غلی کېنه ډرامه باز دلته خو څوک ډوشتا دی نه بدرنګه نو بیا دې تصویر ولې لګولی دی هغه سپي لایک بیا لاړه نه د چا بنګه شو ای ډبل ټیپ ډبل ټیپ ځلګه ها شکیلا واو هاي لامبو سړی دا تصویر لره که کنه دغه سنا تصویر لره که به به په پیسو چې کنه تر تناستي سوکو اے ها څنګه ای یا دا خای ما دا ګور نه خرو کروغه مو بس سره خپې می دړکې ای ولې څه دې کړې چې خپې دې دړکې ها وسرال وس ګاډ کې مې کارو کار مې وک وسرالم لایف خخ بیا خیر دې مای کې بیا چې سلام مې یو سړی و اگر اپس لګیدلې خبرې مبر را تکولې مانا نه شکیلا شکیلا سړی هم در پر سلګي ها نو خو دې خورا پسې نه دی لګي دل ټولو سړو سړی را پسې کنځلې کوي دا څه وای دا کوم سړی دې کنځل درته کوي دا دال تدې یو پاکستان کې د مردار مردار کیږي پوه شو هغه را پسې کولې کنځلې را پسې نه کولې خبرې را پسې کولې مدري دي سادة ويلكم مننا نانو سو ام يا رب زن خسته مسج تراغلی لایو مینه کو خو سی مسج مول کو چاته زکه ز لایو تراغلم خاصه کلا دا ببر سر کی سی غالي مند سر غو غنزوا ورکړا مم ده خو غمنز کړا مم ده خدا یخته د سی دی ثانک یو جی سپګي هو بابا کې نه نه مړ سپګي ما کې څه کوي خدا دا تصویر دم لاړه میرات شونو دا چې شهر په وکړه لکه سیډي کې چې کیسټ ونه خلی ها تصویر باندې مینا ما ته ولا دم را میرات اوس صحیح شو اوس دا نت خراب دی کې نظم نه کو صحیح دی ډبل ټیپ کوي درګه نت په صحیح شي مانه نت پرې دا صحیح بش بنګ شمه خاندا کنه بیا دغه او کوي دا اے جی گایز فالو کی ور سره دا صدا دا گیفت نن ټول ځان سره فالو کوي نو چې تا ته وصلې کی کنا راغلې واپس نو اوس په کور کې څومره چوټي دی خکنه شکل خانه وای د مینې محبت یو سو خبرې راته وکړه چې دا رمې لک خاصي زړه باندې څه خرشي نو زو ما زړه نه خکې جاسې پټو دی ودراولې مخه مخ راشه چې خبرې د څوک مخه مخ خل خبرې نه کوي کنه خو بیا سیستم بدل شي ارسلانه څنګه قربان ها طبيعت طبيعت خراب دی ګو طبيعت ما کومره و تاسو دومره د ماشومان او چنګ چنګ د پټانش ټول
بچی دي ځان سبولي که څه چل دي کړه. نه نو زه کور کې هم که نه، موږ کور دی، غټه فیملي ده، ماشومان دي، وروڼه مې دي، ورنداریانې مې دي، زو غوبل نه یې. خورم ګولۍ، ګولۍ خورم. ها ګولۍ را یاد کړه، موږ هم ډیسپرین ګولۍ را یاد کړه. ډیسپرین ډیسپرین ده که څه بلا ده، خوري فلم ټیک نیم. او درمانا منګشه ته څوک یادې؟ مې ریګه څوک یادې؟ وای خبره کوانه. الله اکبر. السلام علیکم. السلام احمد سي. لا دخل ته د مړ غبر خلاص سب نه ګرځې دو نوخر اخلاص ته کڅو. اده نه سړی بچای دې مړ دا ونو ماخله. سید ولی شاه. سید ولی شاه نه، بل بل دی، دلته پاکستان کې دی. څه نامه یې ده؟ د څه خان نامه یې ده؟ پته نشته څه کورټي کې دی که څه شي کې دی. سیکیورټي کې دی؟ هلو هلو. ها واو، هغه څه کورټي کې دی په ګیټ وته ولاړ دی. کما ښځه چې ور نه شي که نه، وایي ته ولې راغلې؟ بیا پسې خبرې کوي، وایي زه د بدې پایار کټ کوم. دا څه وایي؟ خانه مه ده مانه نامه یې را شوله، دا خدای غر که مڼه بس پرې دی. مانه نه 520 مړې والا نه پېژنم. څه نامه یې ده؟ قرآن جړ نامه یې ده. چوتې سترګې ګرځې ښه شکیلا. دلته یم نو بیا راپسې دغه ځای نه خلک خبرې کوي. دغلته چې درشم بیا خو کړه ته هم نه کوي. پته ده چې لیونی سړی دی، نیغ به راپسې راغلی بمبه کړی دی. څوک خو ته که نه؟ تومره واړه ده. څوک شور کوي؟ څوک د ته ماما وایي، څوک د ته پاپا وایي. الو اورما پاپا نه وایي، پپو وایي. پپو پپو ترور پپو پپو جان مستر ایسان ویلکم. تھینک یو ایجی.